د خوست قلندر ولسوالۍ اړوند اسمان کوټ کلی کې د څه کم څلور میلیونه افغانیو په ارزښت د اوبو او انرژۍ وزارت په مالي لګښت د یو چک ډیم پروژې د بنسټ ډبره کېښودل شوه. یاد چک ډیم 25 متره اوږدوالی او 6 متره ارتفاع لري چې په دې سره به 2490 متره مکعب اوبه ذخیره شي. نوموړې پروژه د خوست شمال خورم سندیز او زیر ریاست په چوکاټ کې پیل شوه. د دې پروژې په ترسره کېدو سره به 2490 متره مکعب اوبه ذخیره شي او همدارنګه په لسګونو جربه زراعتي ځمکو لپاره به اوبه برابرې شي. نوموړی چک ډیم 25 متره اوږدوالی لري او د تهداب په شمول 6 متره ارتفاع لري. په ذکر شوي پروژه کې به سلګونو ماهر او غیر ماهرو کارګرو ته د کار زمینه هم برابره شي. د مسؤلینو په خبره د یاد چک ډیم رغنیز کارونه به د درې میاشتو په موده کې بشپړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. هماهاله بیا د سیمې اوسیدونکي خوښي څرګندوي او د اړوند مسؤلینو څخه د دا ډول نورو ورته رغنیزو پروژو غوښتنه کوي. نزدیکي مواخ مېږي هغه شوه تیونه به چې ډېر ولات خو به بېدې پسې چې کله به مځکه ته وتړلې ګزاره مې درکړه نور به دغه ره بېدې چې ساحره شي ظاهره جوړه شي دا خو ډېره پیدا ده پیدا کې خو مځکه دغه مخکې به په زوله تلې غوښتنه موږ ډېرې لرو اړتیا ډېره لرو ځکه چې مې منطقه مو ساحه عاجز خلک دي تر مخ در خدمتونه نه دي تشي په اوس وخت کې خدای د اجرنه ورکړي امانت ته مې ته خدای دې محکم ولري بو خدمات وختا دي اندا نتیجه د کا لخور ورشي مګ ډیر مانو ځکه چې داغه ته به توجه شي د منطقې ته د حکومت خونه یو خو کیو دغه پروژې ته خو کیو د چګډیم ته خو کیو د دې وبو کوم ځای چې و ادب ځای کیږي نه مګ ته به صحیح خړ پټوي ته صحیح شي ډیر خو کیو د لګ څنګه مګ ډیر منندوی چې دغه ته مګ ته روغله دغه سمګ ته څوک نه دی روغله. د یاد ریاست د معلوماتو له مخې د مرکز په شمول په بیلابیلو نورو ولسوالیو کې هم په ورته چک ډیمونو باندې کار روان دی او پر ځینو نورو به یې په نږدې راتلونکي کې پیل شي.